Dobrem și șopă mienski kamoche. Aziz lala. Stade tasvir da prem și șopă mienski kamoche. Tabim mestergule la nure chashmi ham jurave. Stade tasvir da prem și șopă mienski kamoche. Tabib mestergule la nure chashmi ham jurave. او بابا هم وی دی کې شک نشته خو کلا کلا خپل مقاصد له داخله برامي هم جوړوي او بابا هم وی دی کې شک نشته خو کلا کلا خپل مقاصد له داخله برامي هم جوړوي د وسو شروع نه چې وی بل چا سره تلی و دما پس راځي وی بل چا سره تلی و دما پس راځي س تا پس روان دی او سما پس راځي د نومې غلامۍ نه مې دا ذهن داسې کړی د خپل زړه پسې نه ځم زړه ما پسې راځي د نومې غلامۍ نه مې دا ذهن داسې کړی د خپل زړه پسې نه ځم زړه ما پسې راځي او زه تږی یم جهانه خو زه هغه تږی نه یم اوبو پسې زه نه ځم اوبه ما پسې راځي زه تږی یم جهانه خو زه هغه تږی نه یم اوبو پسې زه نه ځم اوبه ما پسې راځي او دغه څو شعرونه چې په ما د شمار د سو سړو قرض دی او زما په ټولو پښتنو قرض دی په ما د شمار د سو سړو قرض دی او زما په ټولو پښتنو قرض دی او پتا چې څومره دا د وړو قرض دی په ما خو دومره د رنجو قرض دی پتا چې څومره دا د وړو قرض دی په ما خو دومره د رنجو قرض دی ما په ځخان دی چې د قرضونه شاه شیخه پتا چې د تسبو قرض دی ما په ځخان دی چې د قرضونه شاه شیخه پتا چې د تسبو قرض دی بس پروت ته بیخی نکوی تعدیل که تصویر بس پروت ته بیخی نکوی تعدیل که تصویر یو یاد می زرک داسی ده خوندی لکه تصویر بس پروت ته بیخی نکوی تعدیل که تصویر یو یاد می زرک داسی ده خوندی لکه تصویر او رنگ نراوڑی پا زرکی غاخ چی چلی بغاوت رنگ نراوڑی پا زرکی غاخ چی چلی بغاوت او بس وارو ده پریم نازادی لکه تصویر رنگ نراوڑی پا زرکی غاخ چی چلی بغاوت او بس غواړو د پریم نه ازادي لکه تصویر دغه څو شعرونه چې جانانه د دې ملګري په فرمایش باندې جانانه ستانه به زه څه خفه یم په خپل شلیدلي ګرېوانه خفه یم جانانه ستانه به زه څه خفه یم په خپل شلیدلي ګرېوانه خفه یم هغه چې په ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم هغه چې ما باندې پروا نه لري خدایه چې ولې پسې زه خفه یم اوس ترې واپس ته اخیستو هم نه دی زه مې په خپل ورکړي زړه خفه یم اوس ترې واپس ته اخیستو هم نه دی زه مې په خپل ورکړي زړه خفه یم په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګورې پټ ورپسې ښه خفه یم په ښکاره وایم چې هېڅ هم نشته خو ګورې پټ ورپسې ښه خفه یم او د ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم د ثواب کار دی ښه پوهېږم خو د دوو کسانو په واده خفه یم دغه څو شعرونه وایم بیا اجازه اخلم چې دغه د یو طرحي غزل دی په ترخه باندې لیکلی شوی دی چې ستاسو اسمان ته او زما نظر په ځمکه پروت دی ستاسو اسمان ته او زما نظر په ځمکه پروت دی خو دومره یاد ساتئ چې هر یو غر په ځمکه پروت دی په بنی آدم د پرښتو اعتراض هسې نه و خدایه ته وګوره دا څومره شر په ځمکه پروت دی په بنی آدم د پرښتو اعتراض هسې نه و خدایه ته وګوره دا څومره شر په ځمکه پروت دی زما شان چا یو بې وفا ته ټوله شپه خوړلې یو رژېدلی ګل نن بیا سحر په ځمکه پروت دی زما شان چا یو بې وفا ته ټوله شپه خوړلې یو رژېدلی ګل نن بیا سحر په ځمکه پروت دی او د انساني حسن عظمت مې له هغې نه زده کړ اعظم ته دا شعر ډالۍ اعظمه د انساني حسن عظمت مې له هغې نه زده کړ هغه لمحه کې چې یوسف ته لمر په ځمکه پروت دی د انساني حسن عظمت مې له هغې نه زده کړ هغه لمحه کې چې یوسف ته لمر په ځمکه پروت دی او خدایه خپلو بچو له به خدایه دانې څنګه وړې وي خپلو بچو له به خدایه دانې څنګه وړې وي جالې نه لږ دې خوا یو مات وزر په ځمکه پروت دی او زمانه سورک تی خدای چې سپوږمۍ لبزم زمانه سورک تی خدای چې سپوږمۍ لبزم هسې هم تاله د درد له ور پس مکه پروت دی او جهان سم د بکرما باچا په تخت چناسیم جهان سم د بکرما باچا په تخت چناسیم ما ته د چاري خیر خیر صادر پس مکه پروت دی ډیر مننه